پچالچ د بیمار زی فضل مابو زیاتا بلنا ورکوم سو د ټولو نمخ کې ز خپل ډیر ګران مشر او میلما عبدالله جان مغموم صاحب تا او ډاکټر نورالبصر صاحب سید ولی شاہ میاں صاحب او نغی سرا د نور راغلو میلمنو تا ہر گلے ویم مغموم صاحب خما پوڑکوالی باندے لیدل او زکا چیزا یورز دخپل مشر رور سرا چی انشاءاللہ غبا ما پا خیال دی پی جنی امیر فروش آسوی صاحب اگا زما مشر رور دین واغا سرا زبا پی خور کے گردے دم او نو مغموم صاحب دکان مخی تا چو رسیدو نو ما تا وی چی تا اگا پیندخان او توکل خان پروگرام چی او رے اگا سڑے وینے نو ما وی کم دے نو دی طرف تا اشارہ اکڑا و بیا دی لے دکان تا لڑو دی سرم علیک سلیکو کو اوز آغا وقت لکے ہو ما آغا وقت ما مغموم سے بولی دا آغا وقت دی لخیر سر گیرا او سر دا خطورو دے ام خو تکڑو او اوز بیا سمودا پس چے کلمون جوہر سے سر پی خور تا لڑو یو میٹنگ دا دبی میٹنگ گو غیلا او بیا ما مغموم سے بولی دا نو بیا مغموم صاحب په بل حالت کې او زوم ور پسې واقعي خبره ده چې زمونږ مارس باندې رو رو سپین لګېدلی دي نو ډېره موده پس بیا مونږ مغموم صاحب ولیده او نن هم له خیره سره دارې بیا خو ولیده ماشاءالله نن ماته دی د هغه ورځې نه ښه ښکاري اوس زه مغموم صاحب یو دوه شعره دي د غزل نه مخکې چې مونږ سیر د من په بدل اخلو د قارون په دوکا مونږ سیر د من په بدل اخلو د قارون په دوکا پتنګان ځان په لمبو سیزو د سکون په دوکا یو سادهګان د مرګ په خوله کې خپل ژوندون لټوو مونږ خپل مرګ په بیا اخلو د جمدون په دوکا او جون یو تماشا دا تماشا کوم تماشا شما جون یو تماشا دا تماشا کوم تماشا شما بل پور ام خان دما د بل د خندا ز شما او د خو بد د تول د پار دام یو تل دا چې خو ما نو بد ما چې بد شما لا خو شما گلزار تالا والا و سر گلونا جڑی دل از غشنه د خنداو چې دا غونه جړېدل سپینسترګې مازیګرو مخې واړولو بلخوا روانی غشنه خالونه ماخامونه جړېدل او ساکی سرې ګریوان د میکدې تیارو کې پروتو مټکی وې وچې سپورې تش جامونه جړېدل حیا د اوریانه جامې پتن کړې په ګډا شوا ماحول ټول په سلګو احساسونه جړېدل د زړه غوښې مې ورکړې خو جانان مې بې وفا شو دردونه شوې سندرې ربابونه جړېدل محفل خپ جو بندې ادبي ټولنې صدر ښاغلي محمد سید عابد ته بلنه ده